أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. دا خذ من زور سبق رغم من الحمد لله ندى مالك يوم الدين فوري سبق فعل الدرايات نبي سبق. إياك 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 دا غلطة ها. إياك إياك زبر كي صرف خلق الأول فكار دي أو بير خلق الأول من دي فكار أو آواز رخ كلم دي فكار كآواز رخ كلم شي بيتي قنا زبر جوڑي. إياك نعبد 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 بدو غلط تي بابا ني پیش تي سنكي دي پیش دا سر مكمل را بول لي دسي وشو شو دي مكمل بول كي نعبد نعبد إياك نعبد وإياك وإياك نستعين وإياك نستعين نستعين ولا تنستا نستان نستا تا تا زبر تا يعني دغوت تق دغوت تق سمر زري تق شان دی وے کدی دین دل کم سیوا خدا بے کلا زبر کیگی نستعين نستعين تعي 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 إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط اهدنا اهدنا ده حمزة زير اي زير كي ولا اندني شون دخكتا كي زير مانا دخكتا هذا فرسي تكي ده زير او زبر ده فرسي تكي ده ازبر ناغس ده شوه ده ازبر وچتا وي اردو کی وہ محاورہ دا زیر او زبر کول زیر و زبر کرنا چتول اور رکھتا کول یعنی زبر دا پاسا زبر مانا دا پاسا زیر دلان دی زیر کی دلان دی شوٹ اپ کرتا کی دازہ کلان دی کرے شوی کی دلان دی شوٹ اپ کرتا کی ای بوی ای اے نا اے اے مجهول ویلی ای حمزہ زیر ای حمزہ حاضر ای اهدنا الصراط المستقيم اهدنا صراط المستقيم مستقيم سين او صاد ترمن دا پرخ دے چی سين دا حرب نرے دے او صاد دا پورا اڑا پہ لگی نور دوان دا یوزن ادا کی او دوان پشپیرے دے اغزان لخبر دا چی دا صاد او دا سين پشپیرے کی پرخشتا خنور تقریباً صفاتو کی اشانی دی جو جو بے خومنس پر گمارن لگی پر سواد کی اپا لگی پر سواد کی اپا سین کی نلے دے وجنا سواد ڈاکو لے کی او سین تشوی لکی اہدنا الصراط المستقیم مستقیم صراط الذین صراط الذین بعض قراتون کی پسین سر امراغ رہے صراط الذین خوزو چونکہ دا حفظ پر روایت کی دا بصوات سر نقل لے صراط الذین انعمت انعمت ننت دون ساکیم گا ورستو بسی عائن راغ رہے دا مرید حروبنا اونگا اولوری سبق اولانی ورزی سبق کی دا سی ویلیو چکل دا نون ساکین یا دا تنوین نرستو دا مرید حرب راشی حال تبا اظہار کے دا اونون بدخل مخرج نزا کے بھی غنی أنعمت دو مغلطي دنون أو مين سكون من رقه سكون كبا حرس كيتي بلکل دنون رقه أنا عمت أنا عمت ونوي أنا عمت غلطي أنعمت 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 عليهم
عليهم بازي وروي أنعمت عليهم تاع ندي تاع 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 أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ودي الضاد ألف كي تكم مد ده دامت با هم قوت كدير دوين داغا مد چكم دي كده ألف فرد ده ألف بمبير مي ولا الضالين داس بنا بچه ولا الضالين ضالين غلط ته بل ضاد بدا سوائي لك دغوا پشان آواز بي اور تک داغا سر فرقشتا اما خرج کی او یو بل صفت دا غیت استطالت و ایو گدوالی دوات جل نادا کی دی مخرج او گدنے او دوالا کا نار مادا دو سورت پاتحہ برتے او سر نزل ورن اول دنو زور نوی سو اقوائم ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فهي سر تجويد كي منغا دا كم سبق جوسوائيو دا زور سبق حسادات سمت لب پرون من دا سوائيو چیز نون ساکن یعنی ها غنون چی پاغیبانی غروانده سکون بی امید دا زون ساکن پی جاندلی او تنوین دو زورن دو زیرون دو فیخونا پرون دا بارک بحث کرده و اولی درس کی حمد گویلو دی قواعدو پرون قاعده که من دا سوائيو چکل دا نون ساکن يعني ده غلواندي والانون سكون والانون يا ده تنوين تنوين امنوني خوب شكل دو زبر دو زير دو فشن خلقي وما يبقى شكل سر تعبير کرده ده چتاو ستا آسان تياي نور ما تعريق داس نو کرده ها غنون تي ده كليني ده اخداني حركت سر وعيل كي او شكل دو زبر دو زير دو فشن لدينا چکل رستو يارمالون حروب راشي يا را ميم لام واو نون يارمالون شبق حروب يا را ميم لام واو نون يا يارمالون لا بس كركم حروب نجول نوبيا با آلتا ادغام كي داغنون ساكين با يارمالون حروب كي ملاوه يوزي كي بي وسارا گرد ورد كي بي بكي مكس كي بي بكي داخلي بي بكي خدو مردا داغ يارمالون كي لام وراس بي داخلي بكي هم او نبو سارا مكي او دي يام بي مرمو كي بي داخلي هم او نبو سارا مكي یو ادغام سرد غنی و ادغام بلا غنی خدو خبر من اگل تکلی وی یو خدا می ویلو چی ادغام اس ادغام چی شیر دلتا تعریف کو دوم خبر من دا گڑی وی من دا ویلو چی دا شرط ولا دا دی چی گره دا نون حروب یرملون پا جدا کلمه کی سیرا دی نون ساکین بس رسط دا یرملون حروب یو کلمه کی نئی پا یو لپس کی بسی یو زیان مجبری نئی بلکی نون ساکین دا یو لپس پا آخر کی راغلی یو رسط بسی یرملون حروب راغلی تنوین خواستیم پاخیره که رازی زیر کلمه پاخیره که رازی ویسی اسم یرملون حروب بجدا رازی خدا نون ساکین دا خدا منز که هم رد لیشی لکه مثال توخم یا نهاو دا وسط نون ساکین دا لپس منز که راغلی دا اخیر که نده راغلی دا غرنگی دون یا لپس کتاسو گوری نون ساکین پا منز که راغلی
خو کله په اخر کې راشي رست سیرمن هور راشي بیا د غام کې چې کله په منځ کې راشي رست سیرمن هور راشي بیا نه کې بیا اظهار کې غته اظهار مطلق په لاندې دوه بحثونه کوم ادغام او پیژاني مال ګرو ادغام سمانا دا لغت کی دا داخل اولو تا ہوئے گڑ وڑ کولو تا ہوئے خل مل کولو تا ہوئے میلا وحولو تا ہوئے بسادہ پختو کی مکس کول تازو چی شگر آوالی نگر آوالی دا مال کا او بو کی میلاو کی یا شگر سمٹ روالی یا شگر کی میلاو کی دقی تا ادغام ہوئی عربی کی یہ مکسنگ تا دی مکسنگ پراسس تا دی عمل تا ادغام ہوئی عربو لگا عرب ہوئی عرب معنا د ادغام په معنا د ادخال سره لې داخله ولو سره څنګه او د سوي وي ادغمت اللجام في فم الفرس ادغمت اللجام ما داخل في واغي في فم الفرس د فرس خو لکي نګور ادغمت معنا او ادخلت علي يعني داخل مي ادغمت معنا د داخله ولو سره علي هغه واغي مي راغستي او د اس خو لکي مي داخل کړي نقول ادغام بمعنى داخلون سرا بمعنى ادخال سرا خداخو عرب دا معنى لي دا قاريان في اصطلاح كي اصطلاح بلكي دا تا افرادو دا تا قوم دا تا گروب ويو خبر اتفاقو وسو یو خبر مثال انگلش کی ورک ورک عام اصطلاح کی هر کار تا ورکو خود فیزیکس والا دا پوزیشن چې کوم مطلب فزیکس دی دا هغه اصطلاح دار چا ورک بل شي تاوي اے سولوشن څه ته وایي سولوشن په حساب کې بل شي ته وایي پریا ځي دا غرنګ په ساينس کې مستری کې بل شي ته ویل کی سولوشن عام اصطلاح کې بل شي ته وایي مهارا اصطلاح کې پر کې میټر میټر معنا دا مسالہ خو دا ساينس په اصطلاح کې میټر مسالې ته نه وایي نو اصطلاح مستقاریان پا اصطلاح کی ادغام ستاوئی او ادغام دیتا ہوئی کہ ساکین حرب راوالی وروندی والا حرب او پا حرکت والا حرب کی پا متحرک حرب کی یعنی زبر زیر پیش والا حرب کی دو زورون دو زیرون بیخون والا وغیر حرب کی دسی نیلاو کی دسی خلق وال کی دسی گوڑ گوڑ کی چاہت دویم حرب تششی مشدد شی مثال تو گوئے فمن یعمل فمن یعمل نون ساکین نرس کو یارا غلی دا تاسو یا یی نی دا ادغام مخی بلی یا بانی سکو ها زبر دے حرکت دے دے او بلی نون ساکین بانی جکن دے سکون دے وست دا ادغام نرس تو تشی وشو نانون بلی یا کی رون نو زیلان دی او بلی یا بانی مشد راشی فمن یعمل وست دیتا چوی دیتا ادغام وی دا خبر از لگئی چی کم حرب داخل شی کم حرب میلاو شی کم حرب میکس شی نو آغی تا مدغم ہوئی لکر تشگ روالی شگا سمت روالی او پشگ کی میلاو کی نگر روالی سمت او پشگ کی میلاو کی یا مال گر روالی او بو کی میکس کی یا چنی روالی او بو کی میکس کی دا کم شای جتا میکس کی دغه مکس کرشی ویشی تا دا ختمت کرشی ویشی تا دا ملو کرشی ویشی تا دا کم چی پا کم مقدار کی دے دی تا پا کمیسٹری کی سلوٹ ہوئی سلوٹ دل تا پا تجود والا اصطلاح کی دی تا مدغم ہوئی مدغم داخل کرشی وی ملو کرشی وی مکس کرشی وی مفامی عمل کی مدغم دا نون دے پچا کی ملو شی وی اگا حرب کن دے اگا دا یار دی تا مدغم بی ہی وی اگی تا سالوینٹ ہوئی دی کمیسٹری فا اصطلاح کی لکه شې سیمنٹ رواوس او مارګ رواوس ته وګورې مې ملاو کړه دا مارګ سلوټ او دا کم کې بدی دا چې شو سالوین شو او دې دوانو په نتیجې کې چې کم شې مه تر هغه د سلوشن سلوشن وو شو دغه سلوشن دا د دې ادغام سره تعبیر کیږي نو فمای یعمل او برا فمن یعمل دې ادغام طریقه څه ده کو ساده اصطلاح دې ادغام داخله ولا توجيه وشو بل شي داخله ولا او اريان په اصطلاح کې څه ده وي چې ساکن حرف متحرک حرف کې داسې ملاو کی چې دا متحرک شي مشدد شي او دې شرط به شدي او مدغمي وي دې ادغام د وجنه دا شر وجود تراغله ده منځ تراغله ده نو دلته یا چې کوم ده دا اوس مدغم به حرف ده او دا نون چې شری مدغم ده کوم حرف چې داخل شي ته مدغم وي کوم کې داخل شي ته مدغم به وي خاما دا خبره کړې و دا خو ادغام تعریف شو چې ما دا ویلو چې د نون ساکن نور څه کوي دا یې مرون هوري په یو کلمه کې راځي دا ادغام نه کیږي لولا نه مثالون ته وګورئ مثالون مثالون ته کوم چې په بلو مارکر فرمانی کړی دنیا سوینوان قنوان عنوان تاسو ګورئ فمای یعمل هل تنون بیا کې مدغم شوی خو په دنیا کې دا وګورئ مدغم شوی دنیا موږ وایو مخدس نه وایو چې دنیا
بل مثال آل تمویل فرمی من والی اصل کے وہ من والی دجور شروع من قواب کی مطغم شروع وزدل تمویل سوائی صنوان قنوان عنوان دلتا چکم دے بکن مطغم کو دسنو چا صنوان قنوان عنوان داولی جواب زي ساده ده چې دین رسول دنیا کې د وره دن ساکن د رسول یار غلي د پيوا کلمه کې پيوا کلمه کې نه راغلي وسنوان کې واو غلي د پيوا کلمه کې نه پيوا کلمه کې راغلي قنوان کې پيوا کلمه کې او عنوان کې پيوا کلمه کې او فمن يعمل فمن فازان کلمه د من زان کلمه او يعمل زان کلمه دا غران یل تمیم والین کی من زان کلمه وا او والین زان کلمه وا مده دی وجه چې کوم دې ادغام نشه نه ده شه دې ګروپ کې بعض ملګری تخنه ملګری دی هغه کتابونه مې دا وو ته بزدو مر هوا يم چې دلته ولې دې کې دې کلمات دې ولې ادغام نه کیږي کو سې زه را شي ادغام ولې نه کیږي دا د مراعات سره مشابهت راځي دې وجه نه دلته ادغام نه کیږي وختل چې نور بحث نه کړو خو چون کی کلیپ به وږي دا فردا سورة فاتحة ختم شوا او نون ساکین یعنی دغل وندی والا نون او د تنوین دو زورون دو زیرون دو فی خون دی منگر دو قاعدی ویلی دو دا اظهار چغد مرید حروب سا اظهار کی او یو دا ادغام چغد یرملون دو حروب سا کی چدا قاعد سا سوزدی دو قاعدی نوری دی چغد کل ختم شی بے بد نون ساکین او تنوین چو کنگا کم قرآن کی رزی تا سوز انشاءاللہ العزیز آل تا جکم قاعد تا سویر و تا سوپت لگی السلام علیکم